موږ به ستاسو حال اخلو، ستاسو په مشکلاتو به ځان خبرو، چون چې موږ ته دلته د موجوده نظام په یو پوست کې مسؤلیت را په غاړه شوی دی. کلی په کلی، ولسوالی په ولسوالی، ناحیه په ناحیه، گذر په گذر بګرځو د ټولو افغانانو د موږ د وس مطابق انشاء الله العزیز د دې ورونو حال به اخلو. د هر کور نه به ځان خبرې وو، د هر ورور مشکل به اورو انشاء الله العزیز. موږ خو سپارښتنه ډېره دغه ده خلکو ته چې ونې کینو او بیا یې روزنه وکړو. موجوده امیر المؤمنین مکتوبونه صادر کړل و د خلکو دپاره سهولت جوړ کړئ، خلک په تکلیف کې مه اچوئ. مشرانو دروازې د خلکو په مخ خلاصې کوئ چې هر څوک درشي، مشکلات یې ورته حل کوئ، مه یې ځنډوئ. هغه نیک غوښتنه، هغه نیک عمل، هغه نیک کردار، هغه نیک اساس، هغه به تاسو په خپل همت او په خپل وعده، په خپل ننګ او غیرت، هغه به تاسو مخ په وړاندې بیایي. گرد همایی غرض سهم ساختن مردم در خدمات شهری، سهمگیری و همکاری جوانان در فرهنگ شهرنشینی و خدمات شهری. صحبه اجمعین.